کرنیز منابع. اسلامي هیوادونه د کرنې لپاره مهم فکتورونه لري لکه لمریز مناسب اقلیم، پراخې حاصلخیزې ځمکې، خوږې او تازه اوبه او له انرژۍ ډک ځوان ځواک. مثلا یو شمېر هیوادونه د کرنیزو منابعو یا غنمو کوټه بلل کیږي. پاکستان، ایران، مصر، ترکیه، اندونیزیا د غنمو، وریجو، میوو، افغانستان د وچو میوو او سبزیو لوی تولیدونکی دی. بشري پانګه. ډیری اسلامي هیوادونه ځوان نفوس لري چې د اوسني عصر غوښتنې له مخې ښه تعلیم ورکړل شي او په بیلابیلو برخو کې تخصص واخلي ستره پانګه بلل کیږي. اندونیزیا، بنګلادیش، پاکستان، مصر په میلیوني نفوس مشهور دي. په دغو اسلامي هیوادونو کې د ښو استعدادونو سره خلک د ټکنالوژۍ، انجینرۍ او طب په برخو کې هم شتون لري.